أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لینکس لکه څنګه چې نوم نه معلومیږي لینک سیکشن د اړیکې دي ټولې په دې کې هایپر لینک د په دې کې اول په هایپر لینک کې موږ څه کولی شو د دې باندې کلیک کوو تاسو ته معلومات وشي اول مثال ته یوې پاڼې ته یوه اړیکه ور جوړه نو په دې ځای کې به ادرس ولیکئ like www.facebook.com پاس هم ګوره بخپله ولیکل ټیکسټ ټو ډسپلی دا هغه لیکل دي چې هلته به ښکاري اوکې که ښه دې باندې که څوک چېرته کنټرول ونیسي او کلیک کړي په انټرنیټ کنیکټ وي دا ویبپاڼه به راخلاصه شي اوس انټرنیټ نه دی کنیکټ بل دغه ادرس زه بیا ورته لیکمه خو ټیکسټ ټو ډسپلی دا بدلوم فرض کړه دلته زه لیکم الفلاح او اوکې مې د دې وظیفه هم هماغه ده صرف نوم مې دلته بدل کړی ده ورته تاسو وګورئ ادرس یې ولیکه facebook.com خو دلته صرف الفلاح ښکاري هلته facebook.com مکمل دی هغه نوم یا داسې هم کولی شو چې دلته کوم فایلونه یې هغو ته یوه اړیکه جوړه کړي د ویډیو فایل وي یا مثال دغه فایل زه یوه اړیکه جوړوم دلته که ادرس په خپله لیکل کېږي که نوم یې ورته لیکل دی ورته نوم هم ورته په خپله لیکلی شي بس زه یې اوکې کوم دې باندې که څوک کنټرول ونیسي کلیک کړي او یې کړي نو هغه فایل ډایرکټ ورته راخلاصېږي بل چې دې په دې کې موږ کولی شو براوزډ پیجز د انټرنیټ هغه صفحې چې د نږدې وخت کې تا ویزټ کړي وي خو ما نه دي ویزټ کړي صحیح ده صرف دغه فایلونه ښیي او ریسنټ فایلز هغه فایلونه چې د نږدې وخت کې تا راخلاص کړي ټول نه وروسته موږ اډوانس فلټر راخلاص کړي دغه او د هغه نه مخکې مې ډیټابیس ون راخلاص کړی نور مې هم راخلاص کړي دي خو زه غواړم چې دې فایل ته زه اړیکه جوړه کړم اوکې که دا یو عکس دی لکه چې کنټرول ونیسه کلیک که په یس که هغه پکچر به درته راخلاص شي ورسره په دې کې دا خو ایگزسټینګ فایل او ویب پیج و پلیس ان دس ډاکومنټ په دې ډاکومنټ کې کوم ځای ته که اړیکه جوړه هیډینګز ته جوړولی شي بک مارکس ته جوړولی شي زه راځم هیډینګ ته جوړوم دا لرې کومه د اړیکې او دلته مثال یو موضوع زه ورکوم افغانستان او دې ته سټایل ورکوم هیډینګ ون او دې کې مې فرض کا دغه لیکل وکړه بیا بله موضوع ده فرض کا په دې کې پکتیا هغه ته مې هیډینګ ون موضوع ورکړه سټایل ډیزاین او هغه کې مې دا لیکل بله موضوع مې پکې ولیکله کابل او هغه ته مې فرض کا هیډینګ ون یا هیډینګ ټو سټایل انتخاب کړه په هغه کې مې دغه لیکل وکړه اوس زما دغو هغه ته زه اړیکې جوړوم چې ډایرکټ دلته څوک کلیک کړي دغې موضوع ته یې رسوي نو ته به راشې هایپر لینک ته او پلیس ان دس ډاکومنټ ګوره په خپله راغلي ورته چې پکتیا ته اړیکه جوړه کړه اوکې څنګه دلته څوک کنټرول ونیسي او کلیک کړي په ډایرکټ به هغه موضوع ته رسیږي لوستلو کې به اساني وي یا بلې ته یې که جوړه انټر وایه بله هم انتخابولی شي فرض که کابل ته اوکې که کنټرول ونیسه کلیک که په ډایرکټ هغه ځای ته رسوي ښه دا دواړه زه بیا لرې کوم او راځم دې باندې زه بیا کلیک کوم او کریټ نیو ډاکومنټ یو نوی ډاکومنټ جوړ یې که سیو یې که چېرته ډاکومنټس کې ځای ورته بدلولی شي که چینج باندې کلیک کړي لکه څه چې سیو ته لاړ شي بل ځای ورته انتخاب کړي زه ورته یم دغه ځای کې سیو که او نوم ورته ورکړه فرض که جان یا په دې کې ته وروسته تبدیلي کوې که اوس یې ته راخلاص کړم نه اوس یې راخلاص کړه اوکې که د ورډ یو فایل د جان په نوم باندې سیو هم شه او لیکل که اوس پکې جوړ هم شه سیو هم شه یو ډاکومنټ جوړ کړي که دې باندې څوک کنټرول کلیک کړي ډایرکټ هغه فایل ورته راخلاصېږي هم مخته ځو او بل په دې کې موږ څه وایو ایمیل یې هم تر لیږلی شي خو بیا اوټلوک پروګرام درنه غواړي د هغه نه بغیر یې نه شی لیږلی بک مارک ته راځو بک یې کتاب ته مارک یې نښې ده تلاوت خو هېڅ چا کړی تلاوت چې رښتیا وایو سره دروغ د ایمان زوال ده ډېر کم کسان دي چې هغه د روزې نه بغیر تلاوت کوي ډېر کم دي زه هم په هغو کې شامل یم د ځان صفت نه درته کوم کله کله پور پېښ شو خو الله دې ورحمېږي تلاوت چې موږ او تاسې کوو نو څومره چې وایو بیا هغه نښه پکې کېږدو
چې دغه ځای پورې ما تلاوت وکړ یا دویمې سپارې نیمایي پورې نصف پورې یا ربع پورې یا مثال ثلث پورې نو هغه نښه چې دی هغه ته بک مارک یایي که چېرته کتاب یا کتاب تاسو سره په ورډ کې وي او کتاب هم شروع کړه لوستم فرض کړه چې کتاب موږ راخلاصولو دې ځای راخلاصېږي شروع هم کړه نو د افغانستان باره کې معلومات ولوستل تر دغه ځایه ستړی شوې فرض کړه ډېر معلومات و پکتیا باره کې به سبا انشاءالله لولو د نښه کېږدو نښه څنګه کېښودل کېږي دا به انتخاب کې بک مارک او دلته به نوم ورته ولیکې پکتیا ایډ به یې کړي سبا چې ته راسې له دې ځای راخلاصېږي اول سر نه نو ته به څنګه ورځې بک مارک ته به لاړ شې پکتیا به انتخاب کې ګوټو بله ورځ دې بیا ګوره لرې کې هغه ځای ته ورسته دغه ځای دې ولوسته کابل به بیا سبا ولولو بک مارک دې ته به نوم ورته ولیکې انتخاب به یې کړې کابل به ورته ولیکې ایډ به یې کړې سبا چې بیا کتاب راخلاصې له سر راخلاصېږي نو ته که کابل د ځان رسۍ دا به انتخاب کړې او ګوټو که دې نه کوم یو ډیلیټ کړی ډیلیټ کولی شې تاسو که د عنوان نه پرته درس منځ کې هم داسې یو نکته ورکولی شئ چې هغه بیا راخلاصه کړې څنګه لکه اوس دا خو عنوان و که نه ټایټل یو د هغه نه پرته که د درس منځ کې داسې یو لغات و څه انتخاب ده انتخاب ضروري هغه ده ده انتخاب به ورته کوي دې ته خدای دې وکړي چې هغه ته یو پیراګراف انتخاب کړي بل شی انتخاب لوکیشن کوم ځای ورته ښیي هغه هم دغه ځایونه دي صحیح ده نیم هم نومونه دي انتخاب کړي یو ځای دي انتخاب کړی دغه چې انتخاب کړي خو یو ځای کې انتخاب ہے هیډن بک مارکس چېرته پټ کې ګورې چې پټ تیار اتومات جوړ شي کې هغه هم ښکارولی شي او استعمالولی شي ښه بل په دې کې موږ وایو کراس ریفرنس دې کې لینکس دي ټول دې سره مربوط غوندې دي کراس ریفرنس که تاسې وګورئ اکثره دا په ویبپاڼو کې استعمالیږي اکثره لیکلي کلیک هیر ټو ګو ټو کوم ځای ته چې مثال ته تلل غواړې کراس ریفرنس باندې به کلیک کړي په دې کې مختلف شیان دي خو موږ او تاسې بک مارکس جوړ کړه هیډینګ هم جوړ کړي چې کوم دې جوړ وي هغه ډایرکټ دلته درته ښیي فرض که زه اوله اړیکه جوړومه پکتیا ته لکه مخکې مې چې جوړه او دویمه اړیکه دلته جوړومه کابل ته که دا اوس زه بندوم اوس ته ګوره چې دې باندې کنټرول کلیک کړي ډایرکټ دغه ځای ته رسوي او که دې باندې کنټرول کلیک کړي ډایرکټ دی هغه ته که اخري سره پورې مثال لاړې غواړي چې بېرته سر ته راشي دلته بیا ورته ولیکي چې کلیک هیر to go to top او ټاپ لپاره په دغه ځای کې افغانستان راواخلي زرټ کلوز او دغه باندې کنټرول کلیک کړي ډایرکټ دی پاس دا د کراس ریفرنس وظیفه او دې کې ټول لینکس په دې سیکشن کې موږ دغه باره کې ټول لیکل ویل راځو هیډر او فوټر ته مخکې موږ تاسې ویلي دي چې هیډر څه شي ته وایي فوټر څه شي ته وایي خو راځو چې وایو هغه لیکل چې په هره صفحه ټاپ مارجن کې تکرارېږي هغه ته هیډر وایي او هغه لیکل چې په باټم مارجن کوز مارجن کې په هره صفحه یا یوه بله صفحه تکرارېږي هغو ته څه وایي فوټر دا هیډر فوټر سیکشن د پیج نمبر هم په دغه کې د راځم هیډر ته هیډر مختلف ښکلي ښکلي ډیزاینونه دي که دغه کې هم خوښ نه سو افیس ډاټ کام نه که انټرنیټ کنیکټ وي نور هم ډاونلوډولی شي راځم از دغه کې یو انتخاب زه ګوره که دا انتخاب کوي دغه راځي که تر لرې کوی بېرته هم تر لرې کولی شئ خو زه راځم یو عادي انتخاب هم چې موږ تاسې خپل لیکل پرې وکړو تیار خو هسې مستقل فرض که دا انتخاب په دې ځای کې څه شي لیکي ډیزاین ټولز راغله دلته درته هیډر فوټر ټولز کې ډیزاین یو ټیب راغی دا هماغه سیکشن مکمل څنګه چې په انزرټ کې د هماغسې دلته ده راځم دلته ډیټ اینډ ټایم وخت او تاریخ کې لیکلی دی ځای راخیستلی شي خو وخت او تاریخ دی کې څوک نه لیکي کویک پارټس به انشاءالله په انزرټ کې سته بیا وایو پکچر اکثره موږ دې کې استعمالو د یو کمپنۍ لوګو دي وي او هغه دلته راوړل خو سایز زیات ده که نه که لوګو خو دومره غټه نه وي که نه هسې واړه وي صحیح ده که څه لیکل کوي دلته کتاب نوم لیکي یا د لیکوال نوم لیکي هغه هم لیکلی شي یا ډیزاین ته راسه او کلیپ آرټ چې موږ بل ورځ ویلې د هغه نه هم تاسې کولی شئ چې عکسونه راواخلئ خو هغه څوک دلته نه استعمالوي موږ چې د هیډر فوټر کې استعمالو اکثره ټاپا یا لوګو استعمالو بل چې دی په دې کې ګو ټو فوټر فوټر ته لاړ شئ دغه کارونه په فوټر کې هم کولی شي دغه ډیزاینونه چې تاسې په هیډر کې ولیدل هغه په فوټر کې هم دي خو دا د صفحې پاس دي ټاپ مارجن کې هغه لاندې مارجنز کې دي ښه دلته زه د کتاب نوم لیکم فرض کړه ورته لیکم هسټري دا مې چېرته کلیک کړی
د کتاب نوم ده دلته کې شی لیکي دلته هم لیکلی صحیح خو زه راځم بل په دې کې پریویس تېر شوي ته لاړ شه که مختلف وي صحیح ده نیکسټ راتلونکي ته لاړ شه ډفرنټ فرست پیج په اولې صفحې دې نه وي ده لاندې ټولو صفحو باندې به وي او که چې نه په اولې صفحې دې وي د بیا غیر فعال ډفرنټ آډ اینډ ایون پیجز غواړي چې جفت او تاک صفحو باندې مختلف وي مثال په تاک باندې یو رقم وي په جفت باندې بل رقمي صفحو باندې دا به فعال کړي ګورئ زه زومینګ کوم په اولې صفحې ده په دریمې ده کوم دی چې په تاک صفحې جوړ کړی به ټولو تاک صفحو باندې وي دلته به څنګه راځي په جفت صفحو هغه ته به یوې جفت صفحې باندې جوړ کړي به ټول بیا په جفت صفحو باندې ښکاري بل به دې کې شو ډاکومنټ ټیکسټ چې کله دې کې ته کار کوې دا لیکل دې ښکاري که نه دې ښکاري نه دې ښکاري یا دې ښکاري ورسره دا هیډر ګورې لږ ښکته ده لیکلو ته زه ته هم چې لږې ورپورته که کمې که ده یا فوټر هم دغه رقم ډېر پورته یا ښکته دغه ځای نه ښکته پورته هم وړلی شي انزرټ الاینمنټ ټیپ دلته کلیک ورته چې دغسې یو لاین هم سره راولی سنټر ته جوړ کړه ګوره سنټر ته دلته چې کلیک دغه ځای نه سنټر ته جوړېږي دلته کلیک لیفټ رایټ ته به جوړېږي دا به خپله انتخابېږي او څه رقم لاین غواړي ورته هم چې دغسې اوکې که دې نه کې هغه طرف ته غواړي هغه ته هم درته جوړوي او کلوز سره دغه هغه چې ده هیډر فوټر دغه کلوز کېږي خو ګوره دغه کې اوس کلیک کېږي نه لنډه طریقه یې دغه ده ډبل کلیک بېرته راوتل هم ډبل کلیک سره یا بېرته به دلته راځي ایډیټ هیډر کنټرول هلته لاړ یا داسې هم کولی شئ که تر لرې کولی غواړئ نو ریموو هیډر ختم شي فوټر یا دلته لاندې تاسې بل هم سیو سلیکشن ټو هیډر ګیلري دلته په خپل یو هیډر جوړ کړئ ډبل کلیک کړئ دلته انتخاب به یې کړئ غواړئ چې هغه هم دغه سټایلونه کې درته وښیي هغه به انتخاب کړئ او را به شي دلته به یې سیو به یې کړئ بیا لکه مخکې چې ما تاسو ته نه پوهېږم په څه شي کې دغه کار کړی هم و ښه بیا راځو دې نه زه راوځم که په خپله خو خپله تاسې کوم ډیزاین جوړوئ هغه سیو کولی هم سئ او ډایرکټ کې جوړ کړئ نور وخت په هیډر او فوټر باندې نه لګېږي فوټر کې هم دغه ډیزاین نه دي فرض که صفحې شمېره اکثره موږ غواړو ګوره دغسې یو ډیزاین کې ګوره دلته تاریخ هم سره اخیستلی شي یو ښه ډیزاین ده ټوډے وګوره هرې صفحې ته په هرې صفحې دغه سټایل کې دغه تاریخ او صفحه دواړه ولیکل شو صفحې شمېره شته په که نشته په صفحې شمېره لکه چې نشته په خو دا صرف تاریخ یې دې کړی ډیزاین دغه رقم ده که تر لرې کوې نو بېرته دغه اپشن چې کوم یې هلته وي دلته هم ستا ریموو یې کړه بله که ورته انتخابه بیا به راشي دې کې هم هماغه ډیزاینونه دي ښایسته ښایسته دې ځای تاسې کولی شئ چې هغه راواخلئ په دې کې خپل لیکل وکئ ادرس دې ولیکه ګوره دې کې اوس صفحې شمېره هم شته خو صفحې شمېره موږ بیا له دې ځای رااخلو دا بېرته لرې کومه ښه اوس راځو صفحې شمېره مهمه ده په دې کې صفحې ته به شمېره څه رقم وکړئ ټاپ آف پیج صفحې کې پاس غواړې باټم بیخ کې غواړې مارجنز ښي چپ طرف ته یې غواړې راځم ورته چې ټاپ آف پیج په دې کې یو ډیزاین چې د ما ډېر خوښ د هغه زه اکثره انتخابوم دغه ده زومینګ کم که ټولو صفحو باندې به دا شمېره وي خپل اتومات شمېره ورکړي هغه هیډر فوټر ټولز سره راغله ځکه چې دا هم په هیډر یا فوټر کې استعمالیږي خو که چېرته دې کې تغیرات کوې دلته راسي یا به انزرټ ته راسي او دې ځای نه به ورته وایي چې فارمیټ پیج نمبرز د ما 1 2 3 نه پکار لکه څنګه چې موږ په لیستونه کې ویلې الف ب ت مې پکار یا نور هم ډېر ډېر کې ویښ شه بل د دې کې انکلود چپټر نمبر کوم هیډینګ دې چې لیکلی وي که غواړې چې هغه هم تب کې ولیکي there is no chapter number to include and the caption or page number to apply chapter numbers use the multi-level list button on the home tab and select a numbering scheme that is linked to the heading style multi-level list نه چې کله ته دلته heading په هغه سټایل کې جوړ کړې بیا دلته هغه موضوع هم ته راخلي دې معنا څه وه دلته مثال په دې صفحې کې کومې موضوعګانې دي هغه به مثلا اوله صفحه افغانستان موضوع ده کابل موضوع ده هغه به هم سره لیکي خو دا به تاسو چېرته چې کتاب کې نه یې لرئ زیاده صفحې شمېرې سره په هیډر کې هغه هم سره راځي په دې صفحې کې دغه موضوعګانې دي هغه خو تاسو په صفحې کې ډایرکټ وینئ خو بعضې کتابونو کې ستا چې کوم دي کمپیوټر کتابونه دي د انګلیسي چې امریکایانو انګریزانو لیکلي وي هغو کې شته دغو کې نشته او د موږ په تاسې کتابو کې موږ بیخي هم نه استعمالو بل په دې کې موږ چې استعمالو کنټینیو فرام پریویس سیکشن سیکشن یې موږ لا نه دي جوړې
چې کله ته سیکشن برخې په فصلونو بابونو باندې وویشې نو بیا چې کله ته پیج نمبر ورکړه ټولو ته نه ورکوي مثال اول باب له اولې صفحې شروع سه لسمې باندې ختم سه لسمې پورې بس صفحې شمېره وي په یولسمې بیا نه وي که غواړې چې مسلسل دي بیا مثال په یولسمې صفحې کې به کلیک کوي هغه ته باید ته بیا صفحې شمېره ورکړي هغه لپاره به ته دا انتخاب کړي کنټینیو فرام پریویس سیکشن تېر شوي سیکشن نه جاری وساته لکه څنګه چې په هغه لیست کې کمنټس کې لیکل راسي جاری وساته یا په خپله ورته ویلی سي زه ورته دغه سیکشن نه دغه زه بدلوم ورته چې اوله صفحه نه د اولې صفحې ته لسمه شمېره ورکوه اوکې ښه دا که بیا تر لرې کوې ته نو ریموو پیج نمبرز بیا راځم په دې کې هم ښکلي ښکلي ډیزاینونه شته خو باټم آف پیج صفحې په آخر کې فرض کړه دغه انتخاب دې سټایل کې که تر لرې کوې بیا یې دغې طریقې سره تاسې تر لرې کولی شي همدا رقم که لاړ شو پیج نمبر ته مارجنز ښي چپ طرف ته که چېرته غواړئ فرض کړه دې طرف ته اوله صفحه دویمه درېیمه ښکلي ښکلي ډیزاینونه شته که کوم یو تاسې ته خوند درکوه که دې نه هم لرې کوې دغه یې ریموو سره یې ریموو طریقه ده او په آخره کې کله کله دې ضرورت پېښېږي مثال خو دا په څویمه صفحې کې به ولاړ دلته غواړم چې صفحې شمېره ولیکم اتومات یې ولیکم دغې صفحې شمېره صفحو شمېره دې لا ورکړې هم نه ده نو ته به راشې کرنټ پوزیشن او یو سټایل به ورته انتخاب کړي بل چې دا په دې کې هغه موږ وایو ټیکسټ باکس بس ته چې ته وایې استاد په دغه جګړه شی متعلقه چې لکه چپټر یې شروع سوی یو کیسه غوندې وي په نیمایي کې ختمه شي چې ولیکو دا لومړی چپټر دویم چپټر هغه خو ته په خپله چې څنګه کوې که نه هغه کولی شي او لکه څه رقم دې ولیکه تل د مثال چپټر دی په دې چې ختم شه دغه چې کې ورته ولیکه چپټر لکه څه یا د اینډ ورته ولیکه کله فلم ختم شي لاندې ورته ولیکي د اینډ هغه تا په لاس کې داسې طریقې خدای دې وکړي چې پښتو کې ورته ولیکي عربي کې ورته ولیکي هغه تا کار ده په مینس کې لیکي غټ غټ لیکل ورته کوي ځان ته یوې صفحې کې یوه صفحه ورته پرېږدې لکه موږ چې دلته د لیکلو سټایل وویلې یو ښه سټایل ورته انتخاب کا او یو صفحه ورته ښه غټې پکې ولیکه چې دا چپټر ختم شي نوی چپټر چې شروع کېږي هغه ته یوه ځان د صفحه جوړه کړه لیکلو سټایلونه دې ویلي دي یو ښه سټایل کې هغه لیکل ورته وکړه چپټر 2 ضروري نه ده چې ته به خامخا د دوی استعمالوې مشکل د دوی چې کله ته استعمالوې د اټومیټیک اکثره غلطي کېږي او ته به یو رقم غواړې هغه ته به کمپیوټر بل رقم پوه کړل سوی وي کېدای شي غلطي کېږي لکه موږ هم تاسو کنټینیو فرام پریویس لیست لیستونه ویل جاري یې نه ساتل چې پیراګراف مو لیکل وکړو په خپله به هم بیا هغه شمېره ورکړله نو اکثره موږ چې کله کار کوو په خپله دغه یو نیم شای پکې لیکو